شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر بخونکی او غیرتي باچا دی. قدرمنو کتونکو ډیلی خیبر نه ستاسو کوربه جلال صافي تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی وي. کتونکو دا وخت تخبی تحصیل کې موجود یم. نن پروګرام کې راسه چې کوم ملمه دی نو څه د تعارف محتاج نه دی. تخبی یو زلنده ستوری په سیاسي میدان کې هم هغوی قدم ایښی. یو نوجوان سیاستدان دی په 28 سال عمر کې هغوی د سیاسي هلو ځلو هغه ابتدا کړې ده. د جماعت اسلامي نه د N23 امیدوار هم دی. عاقب اسماعیل د دوی نامه ده. پروګرام کې ورته هرکلی وایو. تاسو سره مخامخ کوو چې د دوی څه تاثرات دي سیاست ته د راتګ مقصد د خپلې علاقې خدمت یا نورې څه وجې نو موږ سره اوسئ. عاقب اسماعیل صاحب پروګرام کې ته هرکلی وایو. ډېره مهرباني جلال بھائی ستاسو راتلو یو جهان مننه. خوشحاله شي جی. عاقب اسماعیل صاحب د ټولو نه اول راته دا ووایي چې په دې دومره کم عمرۍ کې 28 سال عمر دی ستاسو په دې کې سیاست ته راتګ او بیا د جماعت اسلامي انتخاب کول د دې وجه ستاسو خبره بالکل ټیک ده چې عمر 28 سال دی خو زما تقریبا 1 ډیکیډ 10 سال نه پلس وشو کاروباري طبقې سره. جی جی د 10 کالونو سیوا چې کوم نه د پلار چې کوم زموږ کاروبار انډسټري سیستم روان دی د هغې سره منسلک یم. باقاعده د ایډورډز کالج نه ګریجویټ یم. MA په پولیټیکل ساینس ما کړی دی. نو د پولیټکس سره سټوډنټ پولیټکس نه لږ ډېر د چې کوم دی نو اټیچ پاتې شوی یم. د دې سره سره زموږ د مشرانو چې کوم هغه د سیاست هغه خدمات هغه تسلسل دی نو کور کې زموږ د ګرومینګ شوی دی. نو بس جماعت اعتماد کړی دی دل جماعت اسلامي چې کوم دی نو په ضلع مردان باندې د N23 د امیدوار په شکل کې دل متفق شو اعتماد یې وکړو موقع یې راکړه او د دې حلقې له موقع ورکړه نمائندګۍ دپاره. نو بس هغه خدمات ته راوتي او خدمات وکړو. موجوده چې څومره سیاستدان دي که د N23 امیدواران دي که کوم سابقه امیدوارانو کوم خپل وخت پاس کړی دی سټیک هولډر لاس کې اختیار راغلی د هغوی نه مایوسه وایي ځکه سیاست ته رالی چونکې زما فوکس دی په را روان چې به څه کول غواړي. جی جی ماضي کې څه شوي دي چا څه کړي دي نو د هغې نه پکار دی چې د عوام سبق حاصل کړي او د مستقبل خپل چناو د داسې وکړي چې هغه ماضي دوهراو نه شي. چونکې څنګه تاسو ته ما وویل چې د یوت سره چې موږ تعلق ساتو نو د هغې په بیس باندې د سیاسي میدان ته د خدمت لپاره وتي یو. چونکې مایوسي خو هر طرف ته ده خو که زه د N23 خبرو کوم نو دا بالخصوص محرومه پاتې شوې ده د ترقیاتي کارونو نه بالخصوص د یوت په معامله کې. نو زه د یوت نه یم او د یوت معاملې راته دغه شانتې څرګندې دي نو چې جاینټ وینچر په دې کې وشي نو د علاقې لپاره بهتره. صحیح. تخبی به د فاره چې څومره د N امیدواران دي د مطلب د تخبی په کومه حلقو کې راځي N23 کې یا دې سره تړلې خوا د جنډو یا داسې چې لاړ شو شیرګل اتیانو پورې د دې حلقې چې کوم هغه حدود دي نو دې کې علي محمد خان هم 2 پیرې راغلی دی. دې نه مخکې قاسم صاحب هم راغلی دوی خپل دوران تیر کړی دی. خو داسې څه کول پکار دي چې هغه هغوی نه دي کړي. ستاسو اراده ده چې موږ به را روان وخت کې که موقع الله راکړه دغه به کوو دې دپاره ټولو کې هوړومبی د دا خبرو کومه چې د N23 باندې چې کوم تسلسل پاتې شوی دی د امیدوارانو د چوناو مختلف د پارټیانو نو په هغې کې تغبی چې کوم مین سیټي ده نو هغه هر ځل اګنور شوې ده. که موږ د 85 88 93 97 2002 8 13 18 دا ټول 22 دا ټول الیکشن یې موږ وګورو نو په دې کې زموږ امیدوار د تغبی نه بار دی. چونکې د تغبی به زه بالخصوص خبرو کوم علاقه حلقه خو ټوله یوه ده ټول زموږ یو شانتې رونه دي خو د تغبی مین حسن چې کوم دی د مین اټریکشن پوینټ چې کوم دی هغه په ټوریزم دی. زموږ تغبی ته چې کوم دی نو ورلډ هیریټیج سایټ زموږ کندهار ډکلیر شوی دی. ځینې ریونیو جنریټ کیدی شي د دې نه علاوه چې زموږ په دې تغبی د مین سیټي نه چېرته نماینده نه دی راغلی هغه مخکې میدان ته په N معنی نه دی راغلی نو د هغې نقصانات دا شوي دي چې تغبی ته حقیقي څه کول پکار دي په هغې معنی صرف د تغبی مین کینډیډیټ پوهېږي. نو چونکې مین کینډیډیټ د تغبی د سیټي نه چاته سلیکټ شوی نه دی نو تغبی د ډېر داسې وسایلو نه داسې ترقیاتي کارونو نه داسې د یوت په سپورټس کمپلیکسو په شکل کې د ټوریزم په ډیولپمنټ کې د انډسټریل په ډیولپمنټ کې دا محروم پاتې شوی ده. بل د دې نه علاوه چې څونه نمایندګان راغلي دي نو که فرض کړه زه د شیخ صاحب خبرو کوم نو شیخ صاحب چې کوم دی نو چونکې د دین او د تدریس سره تعلق ساتي دغه شانتي نور چې کوم کینډیډیټس هغه د مختلف شعبو سره تعلق ساتي خو کې چونکې د انډسټریل سېکټر نه
د یوث نه یو ریپرزنټیټیو چرته نه دی راغلی نو د دې د یوث او د انډسټري د ډیولپمنټ چې کوم مسایل دي هغه اکه شان دي ځکه په هغې باندې څوک پوهه نه دی نو دې له داسې نماینده پکار دی د دې علاقې له چې هغه په دې مسایلو پوهي هغه د دې مخنیوی وکړي او دا حل کړي هغه شان دي نماینده نو هغې نماینده نه دا علاقه محروم پاتې شوې ده نو د تغبۍ حالات او د دې د انعطاف حالات ټولو ته وړاندې دي په هغې به انشاءالله کار کوو. صحیح. عقیب صاحب دا راته ووایي ملکي سیاسي حالات چې کوم سطح باندې روان دي دغې باره کې تاسو څه وایي کوم سیټ ته ملک روان دی د دغه خلکو د وجې ملک چې کومه بربادۍ سره مخ دی کومه مهنګایي ده کومه مایوسي ده بیا خصوصا نوجوانانو خبره تاسو کوئ نو دغه نوجوانان هم تعلیم حاصل کړي بیا زیاتتر زه به کوم چې 30% یا 40% خلک بیا سعودي عرب دوبۍ ته دغه نوجوانان چا ماسټر کړی چا بي اے کړي چا پکې میټریک کړی د خپل وسه پورې چې کوم سبق ویلی نو د مایوسۍ د وجې هغوی لاړ شي هلته مزدوریان نه دیاړیان دلته جاب نه میلاوي د هغې باره کې څه وایي؟ د سیاسي چې کوم مایوسي ده د ملکي سطح باندې به هم خبره وکړم صوبایي به هم وکړم او په خپل د ضلعې په لیول به هم خبره وکړم دا په ټولو کې یو شان دي کامن ده که تاسو د یوت خبره کوئ چې هغه د دې نه بار تللی دی او ځان له جاب سرچ کې بار تللی دی نو مونږ دلته انډسټریالیست له خپل اپورچونټي نه ده ورکړې چې هغه انډسټري سیکټر ډیولپ کړي هغه د کاروبار او د امپلایمنټ مواقع جنریټ کړي چونکې د سعودي او د دوبۍ خبره په دې کې په منځ کې راله نو دا ډېر د حیران کن خبره ده چې لاست ایئر 7,65,000 کسان چې کوم دي نو د پاکستان نه د جاب دپاره په نور ملکونو ته تللي دي او په دې کې 80% پلس چې کوم دی هغه سکلډ دی سکلډ مطلب دا دی چې هغه د ایز لیبر یو ځای کې برسي شوی دی بیا د هلته هغه سکل ډیولپ شوی دی اپریټر شوی دی انچارج شوی دی نو هغه په خپل نور انډسټریل سیکټر کې داسې مختلف فیلډونو کې هغه خپل خدمات سر انجام کوي زمونږ مصیبت دا دی په دې علاقه کې چې مونږ کې دوه مسلې دي یو خو زمونږ چې دلته څونه عوام دی او زمونږ چې کوم څونه یوت دی هغه به دلته خپل کور کلي کې کار نه کوي هغه خپل کور کلي کې منډه تړده نه وایي خو چې کله هغه په مسافرۍ باندې په بل ملک ته واوړي هلته هغه 16 ګنټې کار کوي هلته د کفیل د لاندې که هغه دوبۍ ده که سعودي ده که نور داسې ممالک دي هغه هلته خپل د مشر د لاندې چې کوم دی نو کار کوي لګیا خو په دې کې داسې کار دی که دغه کار مونږ په خپل علاقه کې که 16 ګنټې مونږ کار په خپل علاقې کې کم از کم په خپل کور کلي کې خو به پراته یو که مونږ د انډسټریل ډیولپمنټ اپورچونټیز باندې به کار کوو د خیره سره د یوت د سکل ډیولپمنټ باندې به مونږ کار کوو او مایوسي حده پورې خبره راله نو مایوسي خو دا ووایم چې لاست چې کوم پولینګ شوی دی صرف د انعطاف خبره به وکړم لاست چې کوم پولینګ شوی دی په دې حلقه باندې هغه په 100 کې 20% شوی دی نو خلکو د ووټ نه هغه اعتماد چوت شوی دی نماینده راشي هغه ایوانونو ته د عوام ورسوي توقعات ترې وکړي بیا هغه د هغه کردار او د هغه کارکردګي چې کوم دی نو هغه صرف د ودونو پورې زما واده له رالی ما سره تصویر ویستو زما په خادۍ کې ما سره کېناستو بس دا ایم پی اے او ایم این اے زمونږ د عوام دې شي ته کېنولی دی چونکې زمونږ ایم پی اے او ایم این اے دا د ممبر آف پروونشل اسمبلی او ممبر آف د دې مطلب دا دی چې کله اجلاس شروع وي په اسمبلیو کې چرته چې د علاقې نمایندګي کیږي نو هلته د موجودګي پکار ده نه کې د یو غورو چاول ته ناستي اجلاس نه حلقې له ټایم ورکړي په حلقه کې د غم خادۍ کې شریک شي خو چې اجلاس رواني چې اجلاس رواني نو اجلاس کې چې کوم قانون سازي کیږي هلته د هغه موجودګي دومره ضروري ده چې د هغې سوچ چې کوم دی زموږ یو نارمل عوام نشي کولی زه به تاسو ته بالخصوص د نیشنل اسمبلی د ممبر خبر وکړم ډېرو کمو خلکو ته پته ده چې د نیشنل اسمبلی ممبر چې کوم دی هغه 4 کار دي 4 بیسک کار دي یو هغه چې کوم دی نو لیجسلیشن کوي لیجسلیشن دې ته وایي چې هغه قانون سازی باندې کار کوي چې هغه قانون سازي وکړي داسې پالیسیانو کې هغه ډیولپمنټ وکړي چې هغه چې کوم 15 کالو ټینیو دپاره هغه سلیکټ شوی دی نو چې په هغې باندې هغه له عمل داسې جوړ کړي چې هغې ته د عوام ته یوت ته هیلث سیکټر ایجوکیشن سیکټر ته ریلیف وي بل هغه کوي اوورسایټ کوي د هغه ریپرزنټیشن کوي اوورسایټ دا دی چې بھئی ته فرض کا په اینی اداره کې یو ایگزیکټیو افیسر دی د هغه د کارکردګۍ د هغه سپروایز کوي چې فرض کا زما په هسپتال کې زما مشر دی زما په اینی سیکټر کې زما یو بیوروکریټ دی یا یو اعلی افسر دی هغه آیا عوام ته هغه شانتي ډیلیوري کوي که نه کوي دریم هغه چې کوم دی نو پاور آف د پرس دی
پاور اف د پرز دی ته وایي چې هغه په اسمبلو کې ناستي او بجټ چې کله جوړیږي او ایکسپینډیچر چې کله ډیسایډ کیږي نو د گورنمنت په سطح د هغه اکاونټیبلټي کې د هغه شانت اختیار دی. څلورم چې کوم دی ریپرزنټیشن دی هغه د خپل حلقې نمائندګي کوي په هغه په ایوان کې چې بھئی زه د دې حلقې نه راغلم زما په دې حلقه کې ورلډ هیریټیج سایټ دی په ورلډ هیریټیج سایټ کې زما انټری فیس چرته ځي پته نه لګي زما د ورلډ هیریټیج سایټ دا عالم دی چې زما انټرنیشنل ټورست چې راشي هغه په دې لاره بیا نه راځي. جی جی زه چې د ورلډ هیریټیج سایټونو خبر وکم نو زه به تاسو ته یو خبره دا وکم چې مصر به تاسو ته خبر وکم چې کوم کې احرام مصر دی پیرمیډ چې ورته ته وایي د هغې د انټري فیس $50-70-100 دی چې ته ټیکټ والې او ته هلته لاړ شي د پاکستان نه 6 غنټې لاره ده چې ته هلته لاړ شي او ته احرام مصر ته ننوځې نو ته به $100 ورکې $100 ضرب کا 30,000 روپۍ شوي. هغوی هلته د هغوی په انفراسټرکچر او د هغوی د کایر او د دې په ډیولپمنټ باندې کار کوي لګیا دي. موږ څه کوو موږ تر ورلډ هیریټیج سایټ ته موږ ته د دې قدر نشته. زما په هسپتال کې زما ډاکټر ما ته وایي چې دا هسپتال کندرات دي زما په ایجوکیشن سیکټر نه کندرات جوړ دي زما د نورو محکمونو کندرات جوړ دي نو موږ سره یو کندرات شته د هغې قدر پکار دی د هغې ډیولپمنټ او نور موږ کندرات نه جوړو زموږ به دقه ډېر شی دی. د دې سره سره د ایم این اے او د ایم پی اے څه کار دی په دې باندې د یوت google.com ته دې لاړ شي wikipedia.com ته لاړ شي what is the role of an ایم این اے ایم پی اے بیا هغه وګوري بیا چې کوم کینډیډیټ ته ولاړ دی که هغه د یوت نه ولاړ دی که هغه د جنرال نه ولاړ دی د هغه پروفایل سرچ کا چې د اپروچ د تعلیم څونه کړی دی د په خبره پوهېږي نه پوهېږي که دی صرف دې ته ناسته چې بس چېرته خادي ده او چېرته پروګرام دی بس ځان ورته ورسوه زموږ ایم این اے رالی زموږ ایم پی اے رالی دا څه زموږ مسلې دي موږ به خپلې مسلې حل کوو څه به زموږ نماینده موږ ایوانونو د داسې لیږو چې هغه هلته زموږ د علاقې بهترین انداز سره ریپرزنټیشن وکړي. تاسو وګورئ مختلفو حلقو کې چې کم کس په دې باندې پوهېږي هغه فنډ خپل حلقې ته وړي هغه ډیولپمنټ خپل حلقې ته وړي هغه منډه تړ زما په مردان کې چې د نیشنل پارټۍ کینډیډیټ د مردان دپاره ډیولپمنټ کولی شي نو مردان او هغوی څومره فاصله ده دا هم ډسټرکټ مردان دی که نه بالکل مردان دا ولې محرومه پاتې ده ته په پاکستان کې نه راځي دا بنګلادیش خو نه دی نه دا په جاپان کې راځي خو پاکستان دی نو په پاکستان کې که زمونږ د مردان د ډسټرکټ مردان یو سایډ سره یو شانتي سلوک کېږي د بل سایډ سره بل شانتي سلوک کېږي نو دا د نمایندګي کمزوري ده. نماینده پکار دی نماینده پکار دی او دا موږ سره خو زه وایم چې ورلډ هیریټیج سایټ دی دا زموږ ته د یو اعزازي خبره ده د دې قدر پکار دی په زموږ په دې علاقه کې تاسو ګورئ یوت مایوسه دی سپورټس کمپلیکس نشته سپورټس کمپلیکس اسو کی زما یو سو کی د بجلی دغه حل د تعلیمي نظام دغه حل د ما یوت پدې کې ناسه چې بس ویزا راشي او کفیل می روغړي او چې بس بیگ والم السلام علیکم لاړو مسافرۍ ته تیار دی مسافرۍ ته خوشاله دی د هغه دي رڼاګانو ته خوشاله دی د دې ته تیارونه خفه دی نو دا ځای به ورته مونږ انشاءالله رڼا کوو دلته به مونږ یوت امپاورمنټ کوو که هغې کې نارینه دي او که زنانه دي سکل ډیولپمنټ به کوو مونږ به دلته داسې فیسیلیټیشن ورکوو زه به د خپلې حلقې خبر وکړم زه به د انعطایي سپیسیفیک خبر وکړم چې موږ به دلته داسې موډل تیارو چې موږ په نور علاقو کې چې کم کینډیډیټس ودرېږي چې هغه چې نور اسم نه کوي چې کاپي پیسټ کم از کم کولی شي نو یو آګاهي به کوو یو ترتیب به کوو پای کې به د ټولې علاقې د عوام مرسته پکاري سره ټولو سپورټ به پکاري اله به انشاءالله دا کامیابېږي. ډېره مننه عقیب اسماعیل صاحب اخره کې زموږ د انعطایي حلقې چې څومره غیور پښتانه دي بیا خصوصا یوت هغوی ته ستاسو د سایډ نه اخره کې پیغام څه دی؟ زه ټولو ته دا پیغام ورکول غواړم چې زموږ په دې انعطایي په دې حلقه باندې چې کوم دی تقریبا کم او بیش 10 لاک رجسټرډ ووټ دی دې کې د نوې حلقه بندۍ په مطابق د بغداد رورل د ګجرو ګړی نواله خزانه ډیری د دې نواله تر د شیرګړو د هاتیانو د دغه چې کوم مضافات د دغه دي پورې علاقه ده په دې کې زنانه دي په دې کې چې کوم یوت دی په یوت کې نارینه زنانه دي مشران دي زمونږ د جماعت اسلامي د خدمات نه ټول بخوبه واقف دي هغه سره تعارف محتاج نه ده جماعت اسلامي چې کوم خدمات دي د الخدمت په شکل کې د آغوش او څونه فلاحي کارونه کوي کاغه سیلابي کوم متاثر زموږ باندې چې آفت راشي نو د مسترګل خدمت دی مونږ کا ډونیشن ورکو نو زموږ اعتماد واحد مرکز چې کوم دی هغه الخدمت دی نو د کس
سټرکچر باندې مونږه سیاست سایډ ته د جماعت اسلامي پاکستان په پلیټ فارم باندې خپل اعتماد وکړو موقع ورکړو یقین دهاني وکړو نو ان شاء الله د جماعت اسلامي زبا یو خبره بل اډ کوم په دې کې چې د ضلع مردان باندې جماعت اسلامي د ضلع مردان باندې دونه خصوصي نظر دی چې د ډسټریکټ مردان باندې میکسیمم کینډیډیټس هغوی د یوت نه چوت کړي دي نو دا زمونږ د دې انعطاس او د ډسټریکټ مردان د یوت امتحان دی هغوی له د خوشحالۍ خبر هم د خدا په هغوی باندې یو ذمهداري ده چې بهی تاسو له مونږ د یوت کینډیډیټ ټول عمر هلکانو چغې والي دي چې 50% نه سوا زمونږ کردار دی په ووټ کې 50% یوت ووټ کاسټ کوي په الیکشن په ټایم کې او په اسمبلی کې نمائندګي لیس دین 5% ته نو چې څونه زما ووټ دی تکو نه زما کینډیډیټ په کار دی په اسمبلی په دې سټرکچر باندې امیر جماعت جناب سراج الحق صاحب چې کوم دی نو هغه بالکل یو براډ ویژن دی چې زمونږ په اسمبلی کې حقونه یوت په کار دی چې څومره زمونږ هغوی نه ووټ ایکسپیکټیشن کوي نو هغې نه پس 15 کاله به هغه امپلیمنټ کوي نه متدسي سړی لګل په کار دي متدسي امیدوار سلیکټ کول په کار دي چې هغه په دې شیدونو پوهیږل موږ د جماعت اسلامي خبرې سره به یو 2 خبرې نور اډ کما موږ تقریبا تیر شي 100 کالو نه موږ اسماعیل ویلفیر فاونډیشن په نوم باندې موږ د خدمات کوو لګیایو د دې علاقې سنگل مسلې نه موږ خبر یو دا صرف په تحصیل تخبه کې ستاسو د ویلفیر کار کوي د اسماعیل ویلفیر فاونډیشن چې کوم دی نو دا زموږ په پوره ملک کې کار کوي موږ د خپل د تخبه تحصیل نه بره په ډسټریکټ مردان نه بره پېښور کې پی کې په لیول باندې په اسلام آباد سره چې کوم پیریفریز دي لاهور سره چې کوم پیریفریز دي کوهاټ لکي مروت ډی خان موږ ملټیپل پروجیکټس کړي دي زموږ په اسماعیل ویلفیر فاونډیشن په نوم باندې پیج اویلیبل دی باغې زموږ خدمات الریډي دي خو چونکې زه به سپیسیفیک د انعطاس خبره وکړم د دې حلقې خبره به وکړم نو په دې کې دونه مایوسي ده چې دلته زمونږ سکل لیبر موجود دی خو دغه اپروچ نشته چې هغه ځان ورسوي هغه به ماما کاکا تره ګوري چې هغه ماله چېرته دغه په رحم و کرم باندې ټلیفون به کوي چې یاره ماما جي ماله دا کار وکړه نه مونږ به دلته په دې زمانې په دې ایریا باندې به د انډسټریل ډیولپمنټ سکیمونه برابر او موږ به انویسټرز انډسټریالیست به آماده کوو ان شاء الله ډېره مننه عاقب اسماعیل صاحب موږ ته د ټیم راکولو کتونکو دا عاقب اسماعیل صاحب کوم چې د انعطاس امیدوار دی د جماعت اسلامي له اړخه نو تاسو ته هم دغه یو میسج دغه یو پیغام دی پروګرام په توسط چې پر روان وخت کې تاسو خو زموږ په پښتونخوا کې په کې پی کې خصوصا په مردان ضلع کې چاته بار موقع نه ملاویږي که یو ځل د پی ټی آی حکومت را روان پسې د پی پی راځي د بلې پارټۍ نو جماعت اسلامي ته دلته په انې کې موقع زما د اندازې مطابق چې نه ده ملاو شوي نو که تاسو دغه موقع دوی له ورکړه دوی چې کوم پروجیکټ دي کوم سوچ دی د نوجوان دپاره د علاقې دپاره د تخبې دپاره نو امید لرم چې دوی به همدغسې کوي خو که موقع ورته ملاو شوه نو سپورټ پکار دی د هغه پارټۍ کومه چې موقع ورته نه ده ملاو شوې هغې په شکل کې دغه پارټۍ چې کوم امیدوار دی یو نوجوان عاقب اسماعیل صاحب تاسو د هغوی خبرې د هغوی هغه خیالات تاسو وکتل که تاسو هم په اړه کې څه داسې سوالات دي نو کمنټس کې موږ ته ویلی شئ موږ به بیا راځو دوی سره به ستاسو ملاقات کوو تر هغې پورې خپل کوربه جلال صافي له اجازت ورکوي ښه د باد او بریالي اوسئ د الله په امان